बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मोर नाम Kamran Sahir da वो SahirMart LLC दे कंपनी दो अमेरिका शे चेद एक जो CEO हैं। नन लेसन शे बेमिजा तो से दे Amazon बारे शे दे ई-कॉमर्स बारे शे जोन सरा पे आई जो स्टार्ट ऑफ नो एदा क्वेश्चन ना चे कॉमर्स शायदा वो ई-कॉमर्स शायदा Kasarang ito sa tip da screen mo deviniye. What is commerce and e-commerce? Other definition ta jekala mij detail she load shi biya daga repeat kaun trade or the activity of buying and selling goods in large quantity. मतलब यो किस्म कारोबार چې په آشه او خستلو خرڅول کېږي په غټ لیول باندې په غټه کوانټیټي باندې هغه ته مشته سه کامرس وي ٹھیک ہے نا وہ the buying and selling of goods or services using the internet is known as electronic commerce or e-commerce वो دغه کاروبار چې کوم دا د خستلو د خرڅول دا چې کله مشته سه په انټرنیټ باندې کوي به هغه ته مشته سه الکترونیک کامرس یا ای کامرس ویل شي ٹھیک شو چې کوم کاروبار او خستل و خرڅول مشته سه عام بازار شي کوي په غټ کوانټیټي باندې په غټ لیول باندې ایک ته مشته سه ټریډ وی یا کامرس وی ٹھیک شلا او چې کله مشته سه دغه کاروبار چې کوم دا دغه او خستل و د خرڅول په انټرنیټ کوي به هغه ته ای کامرس وی بیا اس د ای کامرس مشته سره پلیټ فارم شي دی پلیټ فارم تکه چې زه کوم بیا چې زه یو اگزامپل ورکوم د باندې د بازار لکه مشته سه چوک بازار دا فار ایگزامپل دا یو پلیټ فارم دا په دا شی مو تو د کونو وسی به هغه ته مشته سه تا مختلف کلیانا هر لرنټول باندې نه چې کوم دا کسٹمر ارسی وا متدکون ترسی او منا سامانو خلی دغه سه چې کوم دا e-commerce platform is a software application where buyer and seller meet. The e-commerce چې کوم دا پلیټفارم چې مشته سو کلا یعنی ډیفینیشن کوي ډیفینیشن دا چې دا یو سافټویر اپلیکیشن دا یا ویب سایټس دا آنلاین سٹور دا چې پیغلی شي چې کوم بایر دا او خستین کا دا او سیلر دا چې کوم خرڅوین کا دا اد واړه سره ملاو شي few example چې کوم دي د چې کوم دا ای کامرس پلیټفارم چې کوم دا یو امازون چې کوم دا شډر غټ پلیټفارم دا ای بی دو شاپیفای دو والمارت دا او چې کوم دا دراز دا په پاکستان شته او دکان ډاټ پی کې دغه په پاکستان شته زه دغه بیا ریپیټ کوم پلیټفارم ای کامرس پلیټفارم چې کوم دا نارمل امیر په خپل زندگی شي کازو یو एग्जांपल د چوک بازار وهلو چوک بازار پلیټفارم شو پاشه تو دی کون دا دا تو لکه ته سیلرز له یو خرڅولو دی کون دی است به ته ټول بانی نا کسٹمر سی اب بایر دی دغه سه امازون یو پلیټفارم دا آشه تو یو سیلر اکاؤنٹ جوړ کې یو دی کون جوړ کې یو آنلاین سٹور جوړ کې بیا کسٹمرز چې کیم دی هغه الریډي ته پته ده چې امازون چې کومه دو زه شیونه خوستای شي د امازون پرمننٹ کسٹمرز دي هغه شرسي و د تو سٹور نه باینګ کوي نیکسٹ اس مشتو سے چې کوم ټارګټ تا امازون هولسیل دا امازون شی ملټیپل ټایپ اف بزنس چې کوم دا هغه کېږي مختلف یعنی کې زدا سیولا شي مختلف ټایپ دي امازون هولسیل دا امازون پرایویټ لیبل دا امازون چې کوم دا ډراپ شپینګ دا اس د هر یو ډیفینیشن چې مشتو سه سی ون بای ون اپ شلوډ شي لکه امازون ډراپ شپینګ چې کوم دا او امازون پرایویټ لیبل چې کوم دا هغه مشتو سنن ټاپک نه دا هغه بل سټیم چې مکمل او ان شاء الله به سره ایکسپلین کوي نن چې مس ټاپک دا امازون هولسیل دا امازون هولسیل تشي ته وی ځکه دا ډیفینیشن لشي ریپیټ کو هولسیل بزنس ماډل از ا ټایپ اف بزنس ماډل
in which we sell already existing brands. لکه دا wholesale چې کوم business model په Amazon شي دا دغه مطلب دغه دا چې میږ هغه شی نه خرڅوي چې کوم already په مارکیټ شي یو existing یو برانډ وي. مثال میشته سره یو برانډ دی نایکی دی، نایکی ول شي نه ته د نایکی کمپنی نه ډایرکټ اخلي یا د ایخ چې کوم اتورایز ډیلر وي، ایجنټ وي، اتورایز چې کوم د شاپس وي هغه ته اخلي به ته بیا ریسیل کوي تی خرڅوي هغه شی ایک شي د پرته مثال نه ایڈورټایزمنٹ زر ورستانه شي زر راځي ستا شای لوسی خرڅي دا سه مثال فار ایگزامپل یو زه اډیداس ورکو ډاو سبین مې ورکو کولګیټ مې ورکو دا څنګه غټه کمپنی د برانډز دي چې دا نرا ډېر برانډز دي کنه هغه ول شي نه مې په امازون هولسیل چې کوم بزنس ماډل په دا شو اخلي هغه مې سیل کوي. We buy branded products from brand itself or suppliers. مطلب دغه چې میش د کوم برانډډ پروډکټس دي دغه چې کومه دو میش د کمپنی نه ډایرکټ اخلي یا کبا کمپنی ډایرکټ نه ورکوي به یو اتورایز ډیلرز وي او هغه نه میش هغه شی اخلي. زه بیا ریپیټ کوم امازون هولسیل بزنس ټایپ چې کوم دا هغه ټایپ دا چې په هغه شی میشتو سه د یو برانډ نه سامان اخلي او هغه می ریسیل کوي. ٹھیک شلا دوا درې اگزامپل چې کوم دی مثال نایکی شو، اډیداس شو، ډاو شو، کولګیټ شو تاسو نه را چې کوم ملټیپل غری برانډ هډ اینڈ شولډرز لا فار ایگزامپل چې کوم دو نه را چې کوم فیر اینڈ لولی شو ملټیپل برانډز چې کوم دی هغه نه بعد زه بیا مثال د مخ شي چې کوم سلاید شي مو منشن کړی وي اف بی ای او اف بی ام. اف بی ای څه ته وی او اف بی ام څه ته وی؟ په دغه امازون هولسیل ماډل بزنس شوی میش دوا ټایپ اف د شیپینګ ټایپ تا چې مثال تو شای چې کومه د خپل کسٹمر ته وسره ګور رسوي هغه یو ټایپ اف بی ای دا او یو اف بی ام دا. ځکه پهلا روشن اف بی ای تا چې اف بی ای څه قسم شیپینګ ټایپ تا د ډیفینیشن چې لیکلي دی فولفیلډ بای امازون. مثال چې امازون دغه ریسپانسیبিলিټي اخلي دا شای وي کسٹمر ته ورسوي. میوزیک په ډیفینیشن شلور شي it means that you sell we ship it in Amazon terms. مثال ته یو شی خرڅ ک هغه نه بعد شیپینګ کول چې کوم امازون چې کوم ټرمز اینڈ کنډیشن دی هغه په ترو باندې ship کوي. Amazon have centers where Amazon will pick, pack and ship those products. امازون خپل سٹورز دی غټ غټ سٹورونه دی په دنیا په غټ غټ شهر شي چې کوم دی غټ ملک شي چې کوم دی په امریکا شته یورپ شته یو کې شته جرمني شته دوبای سعودي په ټول شي لکه مثال کته سه ګوګل کې یوټیوب شو وګورئ تاسو وې دی سٹوري نه وینئ. زه د پکچر طرف پر ارسم لکه دا پهلا پکچر شته وګورئ you send your products to Amazon. کوم تو پروډکټس دي تو یو شای سپلایر نو خو یو کمپنی نه دوه خوست هغه ته د پیمنٹ کو اس ته هغه ته دغه انسټرکشن ورکړ چې دغه شای پیک کا او مو چې کوم امازون ویر هاوس تا اخته ولره امازون ویر هاوس چې کوم دا هغه تو سره الریډي ایڈریس وی هغه مخشه سرنګ ته حاصل هغه بیا ایکسپلین کوم لکه دا ته یو پروډکټ ته د تو پرچیز ک هغه مده امازون ویر هاوس ته ولره امازون ته تا نه د سپیس دیر کو ته شای شیر دا په خپل سٹور شي هغه نه بعد کسٹمر روغی کسٹمر چې کیمه دا هغه شای دی امازون ویر هاوس نه پرچیز ک به امازون سو وکړل امازون چې کیم دا شای پیک کین پیک او خست پیک یې ک مثال چې کیم دغه کیم کسٹمر دغه ایڈریس میډرس هر شای په پیسټ کړل او پراپر پیکینګ یو کو او شپ یې ک یعنی کہ خپل امازون چې کوم خپل چې کوم کنوینس دی یا سپلایرز وی یا کوریر کمپنی سره سي اګریمنت وی هغه شی خو کسٹمر ته ورسي. زه بیا ریپیټ کوم امازون اف بی ای چې کوم شیپینګ ماډل دا فولفیلډ بای امازون دا اف بی ای ورډ چې کوم دا بار بار ریپیټ کړي مطلب ته خپل شی وخست امازون ویر هاوس ته ورلځه نه راځته امازون زما ورشلا او کسٹمر سره ډیلینګ کوي شاید چې کله خرڅ شي به دی کسٹمر ته شای ورسوي یا پیسې مایسې لین دین کسم کموت شي کا خراب شي کا ریټرن وي هر څه ذمہ دار وي امازون وي. دوام ماډل چې مشته سکیم دا اف بی ام فولفیلډ بای مرچنټ مطلب دا چې کوم دکاندار وي
اس زه د کندوري مو یو اکاونټ ته زه امازون د سیلینګ کوم به زه امازون سٹور ته خپل شی نه لګم هغه مو سره په کیر شي یا مو په چیر په دیکون شي یا مو غټ چیر سٹوري پاشه مو سره پرتی چې کله مو ته آرډر ملاو شي هغه نه بعد هغه شی زه پیک او چیر کوریر کمپنی ته ورک او هغه انسان ته ولر کا ډیفینیشن یې مجلس کې وګوري اف بی ان مینز fulfilled by merchant مطلب چې دکاندور مرچنټ میز دکاندور ته ویل شي یا چې کوم عام زبان چې میز دغه ملکه چې کوم د تاجر چې شو یا دکاندور شي اخته ویل شي میز ته چې کله آرډر راغی به دا چې کوم دا مرچنټ چې کوم د دکاندور چې کوم دا سیلر چې کوم دا هغه راغی ډبای مثال پراپر پیک یې کوم هغه باندې یو خست کوریر کمپنی ته ورکه کوریر کمپنی کسٹمر ته شي ډایرکټ ورسای FBM the seller list the product on Amazon لکه چې کوم سیلر دا په Amazon شي په خپل سٹور باندې شای ولګو and handle storage and all aspects by of orders fulfillment دښلا سیلر چې کوم دا کوم خرڅوین کدا یو خالی په Amazon پلیټ فارم یوز کو پاشه یو شای په سکرین ولګو چې دا په دمو پیسې خرڅاو هغه بعد کله ته آرډر ملاو شو بیا چې کوم دو د ان کې پیک پیک یک کورې کمپنی ته ورکو کسٹمر ته اشاره رسای as a seller you will set up an Amazon account create your product listing and store pack and ship products as customer order them on Amazon مطلب دا چې ته سیلر یې په Amazon شي خرڅوین کا دکاندور یې چې کیما دو ته شای چې کیما دو په Amazon په سکرین دی په پلیټ فارم شه دی لیست کو وده لګاو تو خپل اکاونټ ته جوړ کړه دا هغه نه بعد چې کله آرډر ته ملاو شو بیا تو چې کیما دو بوک ته کو کسٹمر ته دا شای ورسم you will take responsibility for any late missing or damaged arrivals تو د هر تشي ذمہواری او خلی کسٹمر ته دا شای لیټ ور رسیدو دغه ذمہوارتی ہے کورکش دغه ذمہوارتی ہے کموت وو کسٹمر بیا ریټرن کو دغه ذمہوارتی ہے امازون مثال په دغه ماډل شي تو باندې لکه پنالټي لګول شي تو مثال چې سم مسله غرو شي هر څه ذمہدار وي دوی چې کوم مخشه مې دا یو ماډل کوم دا شیپینګ ماډل چې کوم دا ډیسکس کړه دا په داسې امازون سره لشکي چارجز وی هغه ته نو خلی او خو ذمہواری غونډه ده امازون په اف بی ای شه how Amazon wholesale FBA is safe اس مشتو سره ډیسکس کړه چې اف بی ای شه چې کوم دا fulfillment by Amazon چې غونډه ذمہواری د Amazon وی Amazon wholesale business model is 80% safest business model. As we discussed earlier that in wholesale business model we sell already existing brands products. मतलब چې کوم wholesale business تا 80% safe تا ویلې safe تا ځکه چې مشتو سه نو شای چې مارکیټ ته نربوسی چې مثال نو مشاهیر نوی او میج هغه شای مارکیټ تربوسی هغه میج مشاوریا کوي ملټیپل پلیټ فارم باندې په سوشل میډیا باندې چې کیمه د مشورې وکوي یو برانډ جوړوي مارکیټ ته جوړوي هر خرچه پرچه وکوي هولسیل بزنس خو موږ الریډي چې کوم برانډز دی هغه شي نه کوي به په لکه نه کرونا په دغه مشورې په شی باندې الریډي راغولي به مو د پر شو ایزی وي بس زه خالي اشای وخلو امازون په چې کیمه دو په سٹور میں هغه شای ولګو هغه بیا ګوشي نه را طریقې دي چې مثال ته په مقابله شه درې سالر نه را کسون دي هغه سره ته څنګه مقابله کوي کله ته پرایس سره کام کې په پرایس په مقابله سره کوي کله ته چې کوم پرفارمنس وي ته کوم کسٹمر سره کوم دا سره ډیلینګ وي هغه چې کوم دا تو بر شری مارکس سرنګ دي د کوم مثال د خپل کرایټیریا وی دا بیا امازون چې کوم دو هغه مانیټرینګ کوي هغه مطابق وی سیل هر یو سیلر ته ور کوي مې مشته سم مخ ډیسکس کوي as many sellers are selling on the same listing so there is always a chance to get some sale you don't need to spend hundreds of dollars on campaign in order to get ranked let me just already discuss recommended marketplace is Amazon ho ټول دنیا شته ډېر ملک شته کنه په پیرا غونډه دنیا ته نه دراسي خو په ګینه چونه چې کوم غړ ملک نه دی پیغه شته کیم یو مشتو سه د پورا
मुल्क शे बिजनेस कॉल अरसों दी यूएसए मार्केट प्लेस चिकिम दा यूएसए चिकिम दा कतस किम चिकिम सर्विस भी तकरीबन 60% अमेज़न चिकिम सेल दा पे यूएसए शदा एगा नंबर द्वाम नंबर में यूके सी बेनेरा दा से यूरोप दा जर्मनी जापान शल चिकना दुबई दा सऊदीया दा इंडिया दा गोल मुल्क ना दी पशे खो एमिस्टो से टारगेट यूएसए वे ज़कई چې دای 60% سیل د यूएसए شه دا بیا په دا شی موده کمې به ول چانسز ډیر وي به زه چیرې ورډ کی مارکیټ ته ور شم او په آشه الریډي سیل یا کم وي به مو چې کیمه کمې به ول چانسز دی او ډیر لیس وي بیا ځکه میشتو سه यूएसए چوز کړه دا ایس میشتو سه سکرین وګوري چې کیمه دو د مزون لید سرانګې شي ٹھیک شله مثال गूगल ته سمپل ورکل amazon.com amazon.com دې ورکړل هغه نه بعد دا ویب سټ راغی सर्च ته وای www.amazon.com क्लिक ته تو डायरेक्ट د پیج ته روشه مثال ته پر اکاؤنट جوړولو ضرورت نشته ٹھیک شله اکاؤنट په پاسه جوړول چې کله ته پرچیزینګ نه کوي مو الریډي اکاؤنट دا هغه جیمیل اکاؤنट باندې سمپل جوړ شو دا هغه ویب سټ دا چې په کوم ځای شي چې کوم کسٹمرز دی هغه ارسي واشي نه بای کوي د پورا س کرایټیریا یا کنډیشن نشته سمپلی ته په ایمیل باندې خپل اکاؤنٹ جوړ کړئ ته د نه پرچیزینګ کولای شئ ٹھیک شله دغه ویب سټ د ذکر لرو شو دا ځکه دی دی ډیلیور ټو راولپنډي لیکلي دي دا لوکیشن اول ز چینج کو مثال د یو اس اے سټیټ نو کوډ وچره ورکو په دغه ځای شي اپلای مې وای د نیویارک کوډ دا ٹھیک شله اس د دې شي نه نیویارک مارکیټ یې مته وشي اس فار ایگزامپل دا لیست مختلف سیلرز چې کوم دي دا شاینه لیست کړی دي اس یو کا امریکا شي یو کاستا غا یو شای اوخلی په دا شي پرچیزینګ کوي سمپل پرچیزینګ دا مثال دا یو چوز کو یو شای چوز کو دا وای لیستینګ څنګه شو دا د تصویرون دي ملټیپل تصویرون دي د نوم ورکړه دا ټایټل یې ورکړه کولګیټ whitening toothpaste with stannous fluoride ټیکسلا دوی टूथपेस्ट چې کوم دا پکټ جوړ کړه دا उससे मैं हर सही د پرایس دا 6.99 $6.99 باندې لکه د دې شهر دی هغه نه بعد مختلف ورایټیز یا ور دي اس چې کوم کاستا چې کوم پرچیزینګ بشه کوي سمپل بای نه ول یا اډ ټو کارت وای ٹھیک شو او بل پیج ته لوړ شي دغه شی هغه خپل چې کوم دا اینه اډرس شي نه هر شی ورکو هغه نه بعد بیا چې کوم کریډټ کارت بیا ته شي دا پیمنٹ کوي پیمنٹ وکړو او شی پرچیز کو سمپل کسٹمر پر شي ایزی دا ویب سټ ته راغی شي خاص کو آرډر یې کو یو پر ډیلیور شو مثال عام چې کوم آنلاین شاپینګ ته دراز شو یا دکاندار پی کې شو یا نه آنلاین کوم شاپ دی هغه چې شاپینګ کوي سمپل ایزی شاپینګ دا فل ډیټیل یې دی پشه دغه چې کوم دا نه دا فل نه را د ټوثپیسټ فل ډیټیل یې ورکړی دي چې دا ټول یو ټول پړاو کې بس مثلا ته خپل ایډیا ولګی دي چې دا څه شي دي نو خو مست ټوثپیسټ کړه دا ویل نو هر څه ته پته د ټوثپیسټ بره شي کله سره ډیر شي نه هغه بره شي ډیټیل دا ځکه لیکلی وي ٹھیک شو نن د پر هو مو خیال چې دغه کافي ده تو سه ان شاء الله په نیکسٹ لیسن شي بیا میشتو سه چې کیمه دو یو ټاسک یا ودر کوم هغه کمپلیټ کیه ان شاء الله تو سه پریکټس شه زبردست شو سي ډیره مهرباني ثانک یو ویری مچ